بسم الله الرحمن الرحیم ډیر سټوډنټس زنن غواړم چې تاسو ته په دې یو څو سیزون باندې یو څو وړ وړ ټاپکس دي په دې باندې خبر وکړم د میډمیټکس ریلیټډ ټاپکس دي بار بار موږ اورو او موږ په کې بیا هم ورته اړتیا لرو تر څو کنه لکه د څه خو موږ په نمبرز باندې ویډیو شروع کړل چې موږ نمبرز په ډیټیل باندې وایو او ځان پوښو نو دا ول زموږ سره منګا نمبرز منګا وې بیا په دې نمبر سری دا به زموږ سره په تقسیم کړی دی واړه واړه نمونه ولې خو دې ټک شو کنه او دی یو خاص دا تقسیم چې کوم شی دی یا دا کلاسیفیکیشن چې شوی دی دا دی یو خاص رولز ته دی دا غیر په غیر نه دی یو خاص رولز ته دی لکه زموږ سره کم نمبر سری لکه نیچرل نمبرز دا یو کوم دا ټاپک دی دا به زو وې مې تاسو ته بیا به نیچرل نمبرز کې بیا زموږ سره اډ نمبر دی سو سبا کې ایون نمبر دی هغه باندې به باس کوو بیا پرائم نمبر پکې څه ته وای او کم کم دي او کمپوزټ نمبرز کم کم دي او څه ته وای بیا دا اغېنه بعد نور چې کم هول نمبر او انټیجرز دی ان شاء الله بیا په بل کلاس کې موږ وایو وستا چې دي بیا به دي کې لارجست نمبر لارجست او سمالست نمبرز دا به تاسو ته وایم او کاما موږ په کم ځای کې په نمبرز کې دنه چې کاما کما لګو موږ دا به کم ځای لګو څنګه به لګو ټک شو کنه په دې باندې باس کو وستا ټول نه اول زموږ سره دي نېچرل نمبر او نېچرل نمبر څه ته وای نیچرل نمبر څه ته وایي په کم نمبرز چې موږ کاونټینګ کوو هغې ته موږ نیچرل نمبر وایو په کم نمبرز چې موږ کاونټینګ کوو هغې ته موږ نیچرل نمبر وایو لکه فرض کا زموږ سره هلکان دي موږ هلکان حسابو نو موږ به داسې نه دي ویلي موږ داسې نه شو حسابولی چې 0 1 2 3 4 موږ کاونټینګ څنګه کوو د 1 نه شروع کوو 1 2 3 4 5 چې داسې وایو که نه نو په کم نمبرز چې موږ کاونټینګ کوو هغې ته موږ نیچرل نمبر وایو کاونټینګ چې بي کوو 1 2 3 4 5 6 دغه ته موږ سوي نېچرل نمبر چې بچا باندې چې موږ کاونټ وکړو هر شی چې موږ سچ دي ګاډي دي هغه موږ یې حسابو نو موږ به سبانه حسابو په 1 2 3 4 5 دسی په کوم نو چې 0 1 2 3 4 نو 0 پکې نشته په نېچرل نمبر کې 0 نشته نېچرل نمبر چې دي زموږ سره دا سٹارټ کیږي د 1 نه 1 2 3 4 5 دغه شانتي ورپسې په مخه ځه ته شو کنه اخیری حد موږ ته نه دی معلوم انفاینایټ حد چې موږ ته نه معلوم هغه ته موږ سوال انفاینایټ انفاینایټ دی وست دې سړي زموږ سره چې کم ان سو باندې موږ حساب کوو کاونټینګ کوو هغه ته موږ نیچرل نمبر وایو ټک شو وست دا نیچرل نمبر چې دی په دې نیچرل نمبر کې اډ او ایون دن نه وست اډ کم یو دی او ایون دی اډ کم یو دی او ایون کم یو ټک شو په دې باندې ځان پوه نو کتا سو بیس کې یو ګوري بیس کې یو ګوري زموږ سره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا کوم نمبرز دي زموږ سره کنه دا نمبرز دي په دې کې دا لا ولا نه چیرې دي ته موږ سوال 8 دي لا ولا ته موږ 8 وای دوی می ته بیا موږ وای ایون لا ولا ته 8 وای دوی می ته ایون ټک شو بیا زموږ سره دا بیا 8 دا او دا بل بیا سره زموږ سره ایون یو طریقې کار زموږ سره دار وس پرس که زموږ سره هیڅ غټه هیڅ سوال دا سین سو پرس که زموږ سره په اړیکې زموږ سره سره 412 ډیجټس نو موږ بسنه ول مو په دې لاول نه یونټ والیم سی ته ګورو چې لاول نه انسای سره نو لاول نه انسای سره 8 نو دا ټول انسای 8 ټل شو دا ټول انسای اوس پر کې زموږ سره دین سره 4 2 6 اوس دا 8 کې یو نه نو تاسو په دې لاول نه انسای ته ګورئ 6 نو زموږ سره دې دا ته کې 6 پسا کې راځي ګوره 5 بیا زموږ سره 8 نو 6 زموږ سره چی شي ایون ټل شو بیا 7 چې زموږ سره 8 بیا 8 چې هغه بیا سره ایون بیا 9 چې راځه زموږ سره سره 8 نو دلته کې دا 6 چې کله درته راځي زموږ سره بیا سره بیا زموږ سره 6 زموږ سره ایون دا نو دا ټول انسان زموږ سره سره ایون په اړه په ایون باندې پوه شو بیا موږ لګ چې لګ های موږ لاړ شو نو موږ ډیفینیشن د ایون دې څه کو موږ یو کم هینسا کم هینسا کم بیګس کم ډیجټس چې زموږ سره په 2 ډیوایډ کیږي په 2 ډیوایډ کیږي ریمایندر تی 0 راځي ټک شو کنه نو هغه ته موږ سوال چې دا ایون نمبر دی او چې کوم نډ وایټ کی یا زموږ سره سره چې کوم نډ وایټ کی ریمایندر پکې راځي نو هغه ته موږ سوال چې دا 8 نمبر دی نو په ایون او په 8 باندې پوه شو دا ایون او 8 په نیچرل نمبر کې دنه خبرې دي پرائم چې دا هم په نیچرل نمبر کې دنه خبرې دي وس پرائم نمبر څه دی زموږ سره دا پرائم نمبر ډیفینیشن دا دی یا پرائم نمبر هغه ته وایي هر هغه انسان چې هغه د خپل ځان نه علاوه د ځان او د ون نه علاوه په بل هیڅ چا نه تقسیمي هغه د مون پرې
چې صرف په ون تقسیمیږي او په خپل ځان تقسیمیږي دا غینه نه په بل چانه تقسیمیږي ټک شو هغه ته موږ سوي پرایم نمبر خو یو خبر به یاد ساتي چې پرایم نمبر زمون سره شروع کیږي د 2 نه 1 پکې نه 1 پکې نه شروع کیږي به چانه پرایم نمبر زمون سره شروع کیږي د 2 نه وس 2 د سی وین سره چې دا په 1 ډیوایډ کیږي او 2 په خپل ځان باندې ډیوایډ کیږي د دې نه راو په بل چانه ډیوایډ کیږي نو 2 شو بل په دې پسې زمون سره 3 زمون سره د سی وین سره 3 چې 3 په خپل ځان باندې ډیوایډ کیږي او په 1 باندې په بل چانه ډیوایډ کیږي ټیک شو نو دا هم پرایم شو وس 4 زمون سره 4 راغی نو 4 پرایم نمبر نه دی ولی 4 زمون سره په 2 باندې ډیوایډ کیږي 4 په 4 هم ډیوایډ کیږي په 1 هم ډیوایډ کیږي او په 2 باندې ډیوایډ کیږي ټیک شو نو ردی وځي نه دا پرایم نمبر نه دی نو چې کم زمون سره په خپل ځان ډیوایډ کیږي او د خپل ځان نه علاوه په 1 ډیوایډ کیږي هغه ته مونږ وایو چې دا پرایم نمبر دی پوهیږئ په خبره نو 2 او 3 دا زمون سره پای پرایم شو بیا 4 زمون سره پرایم نه دی بیا 5 زمون سره پرایم 5 زمون سره پرایم ټیک شو 5 چې دا 1 نه او د 5 نه علاوه په بل چانه ډیوایډ کیږي 6 بیا زمون سره پرایم دی کنه دی تاسو وایئ 6 پرایم دی کنه دی نه دی ځکه 6 خو په 2 ډیوایډ کیږي او په 3 ډیوایډ کیږي نو د دې وجه نه 6 پرایم نه دی 7 زمون سره پرایم نمبر دی ولی 7 زمون صرف او صرف په خپل ځان باندې ډیوایډ کیږي او په 1 ټیک شو 7 د دې نه اخو بیا 8 زمون سره پرایم نمبر نه دی 8 پرایم نمبر نه دی ولی 8 پرایم نمبر نه دی چې 8 په 4 ډیوایډ کیږي په 2 ډیوایډ کیږي نو دی وجه نه 8 نه دی بیا 9 هم نه دی ګوره دلته کې د سي سوچ کاري سړي چې بریدا 8 نمبر شروع شوی 8 نه دی ځکه 9 خو 8 دی خو پرایم نه دی ځکه په 3 ډیوایډ کیږي 10 هم نه دی 11 نه بیا زموږ سره بیا 11 یو دي سي نمبر دی چې بیا 2 ډیجټس ته وو نو دا زموږ سره په 1 ډیجټس نمبر کې دا په سلور مسی دی بیا 2 ډیجټس ته 11 شو 12 بیا نه دی بیا 13 زموږ سره پرایم نمبر دی ټیک شو نو دا زموږ سره پرایم نمبر شو وس کستا زونه اکثر د سي یو کس کو سن کولی چې ته دا موږ سره دا سي پرایم نمبر ویل شي چې هغه کنزیکټیو چې په من کې بل انسان نه نو 2 او 3 دی 2 او 3 2 او 3 زموږ سره دي سي دي چې دا موږ سره دا کنزیکټیو دی په یو بل پسې دی کنه 2 او 3 ته شو په من کې زموږ سره بل انسان نشته وس بل سي زموږ سره راځي هغه کمپوزټ دی کمپوزټ نو کمی هم سي چې پرایم دی هغه پرایم دی دا پرایم نه لوي چې دا نوري کمی پاتې شي دا کمی کمپوزټ لکه کمی پکې پاتې شي زمون سره 0 1 په 1 پکې نشتا نېچرل نمبر خبرې صحیح شو کنه نېچرل په 1 نشو کې نو 1 پکې نه دی حساب په پرایم په کوم ځای کې 1 نه راځي موږ د 2 نه سٹارټ نو 2 زمون سره پرایم دا 3 پرایم دی خو 4 پاتې شو دا نه په 4 چې زمون سره کم راغلل دلتا نو هغه سره زمون سره کم بوزي ټیک شو کم بوزي نمبر دی بیا 6 چې زمون سره هغه سره کم بوزي بیا 7 نه دی بیا 8 زمون سره کم بوزي ټیک شو کنه بیا 9 زمون سره کم بوزي بیا 10 کمپوزټ بیا 11 نه بیا 12 کمپوزټ پدې ته په باندې زموږ سره کم هر هغه انسان د پرم بیا وخت غوري هر هغه انسان چې هغه په خپل ځان او په ون ډیوایډ کې یا په فرایمي د اغه نه لوا ک په بل انسان ډیوایډ کې دوه هغه بیا سي کمپوزټ ټیک ده پدې خبره باندې ځو وس بیا د دې نه بعد زموږ چې کمی غټ همسه او وړ انسان د لارجست انسان او د سمالست انسان وزمو سره په 1 ډیجټس کې په 1 ډیجټس کې په 1 ډیجټس کې ته ټول نه وړو کې هینسا چې دا زمو سره 1 او غټه هینسا زمو سره سره 9 ته شو کنه زه لارجست او سمالست لیکم سمالست او لارجست لیکم ته شو دا ټول نه غټه هینسا وړو کې هینسا زمو سره 1 دا د ټول نه غټه هینسا زمو سره سره 9 خو په 2 ډیجټس کې ته ټول نه وړو کې هینسا زمو سره سره 10 2 ډیجټس دي کنه 1 digit 2 digit 2 digits ni zama sara ap 2 digits ki ta 2 na ghat ek sabza mang sar sai 99 pa 3 digits ki ta 2 na smali sin sabza mang sar sara 100 pa 99 pa sibya 100 thik hai na 3 digits ta 2 na ghat ek sabza mang sar sai 999 das ip 4 digits ki ta 2 na wadu ki sabza mang sar sara 1000 ada 2 na ghat ek sabza kam ho sabza 900 9999 ټیک شو کنه نو دا د ټول لګځبدې سی وین سبله سی وکوم نو دا 5 ډیجټس کیږي بیا په دې خبره باندې پوه شو نو سمالست او لارجست
دا خاص کر په دې وړو کله لوړ کلاسونو کې دي ډېر ډېر بار بار راځي کنه نو دغه دې مطلب دی چې کله ته دا ټول هنسي ته 999 کړي نو هغه غټه جوړي او چې دلته دې یو ون کو او دغې نه بعد دې نور ټول صفرونه کړو نو هغه دغې وړو کې جوړي تر ټولو نه وړو کې تر ټولو نه سمالیسټ ٹھیک شو بیا زموږ سره بل راځي بل ټاپک چې کوم دی اهم سیز دی کاما پرسته زموږ سره داسې یو غټه هنسه موږ راکړې ده غټه هنسه راکړې ده چې 0000 داسې غټه هنسه ده ٹھیک شو کنه 589 وس بیا به کې کله نه کله به کې دلته خلک څه کامې لري د هغه کامې د لګولو څه طریقې کار دی ٹھیک شو کامې به کې خلک وي نو کامې خلک د دې طرفو شروع کوي ٹھیک شو کنه د رائټ سایډ نه سٹارټ وکړي او دریم سی به پرې دی دریم سی به یو کامې دلته وکړه ده بیا دلته دریم سی بیا دلته دریم سی ٹھیک شو د کامې استعمال دي سی کو کامې به کې لګو مونږ کنه نو دریم سی به د خي طرف نه سٹارټ لري دریم سی د ګس طرف نه مناري د خي طرف نه سٹارټ لري دلته دریم سی دلته دریم سی بیا دلته دریم سی دا زموږ سره د کامې د لګولو طریقه ده.